دا جینۍ چې د نو هر سهار به د کور نه بهر ته راوتله او د غلط کار ډیمانډ به د خلکو نه کاوه. یوه ورځ چې دی نو د جومات امام پې پېښ شو، ډېر عجیبه داستان دی. ویډیو راسره مکمل وګورئ ښه. د دې الفاظو زه معذرت غواړم، خو چې څومره کسان مې ویډیو ګورئ ویډیو مکمل وګورئ، تاسو به پې صحیح پوه شئ ښه. زموږ دپاره پکې ډېر ښکلی عبرت دی. ملګرو داسې وه که نه، دا ښایسته جینۍ چې ده نو هر سهار به د کور نه بهر ته راوتله، د خلکو نه مې غلط کار ډیمانډ کاوه چې راځئ زما سره غلط کار وکړئ، او 4000 روپۍ به یې اخیستې د ګنټې. خلکو به سره غلط کار کولو او خلک به ترې بیا 4000 روپۍ به ورکولې، یوه ګنټه ټایم یې و. داسې شوله که نه چې جومات د امام ترې خبر شو چې په دې کلي کې او په دغه ځای کې چې دی نو په دې محله کې چې دی نو داسې قسمه کار شروع دی. نو جومات امام چې دی نو هغه د سهار را روان و چې دا جینۍ چې ده نو دې ته ور وټکولو. چې کله یې جینۍ ته ور وټکاوه، دا جینۍ چې ده نو راښکاره شوله. نو دا جینۍ هم حیران شو چې کله مولانا صاحب ولید، مولانا صاحب ته ویل چې ستا څه خدمت دی؟ نو د مولانا صاحب ورته ویل چې نور کسان څنګه راځي، نو داسې زه هم راغلی یم او ستا څه ریټ دی چې هلته روپۍ درله درکړمه. جینۍ ورته ویل چې زما 4000 روپۍ ریټ دی. او دغه مولانا صاحب چې دی نو دا دننه دغه کور ته ورننوتو. دا هلته په کټ کې ناست و. دغه جینۍ ورته ویل که نه ستاسو 1 ګنټه ټایم دی چې ته زما څه کول غواړې نو وکړه. د مولانا صاحب چې خواله چې د جینۍ کله را روانه ده، د مولانا صاحب چې په سترګو باندې لاس کېښود او د جینۍ ته ویل چې بس دی دغلته ودرېږه. د مولانا صاحب ورته ویل که نه ویل ستا 1 ګنټه ټایم دی، په دې 1 ګنټه کې چې ته څه یم نو هغه ومنه. د جینۍ ورته ویل صحیح ده چې زما ستا 1 ګنټه ټایم دی چې ته څه وایې نو هغه به زه منمه. اول یې ورته ویل که نه د جینۍ ته چې ته هېڅ چل وکړه که نه چې ته لاړ شه واشروم ته او غسل وکړه او ولامبه. چې کله د جینۍ چې دی نو ولامبل، بیا ورته ویل که نه ته داسې چل وکړه چې اودس وکړه. د مولانا صاحب د جینۍ ته وویل چې د جینۍ کله اودس وکړو، بیا ورته ویل که نه چې ته 2 جنمازونه راوړه. چې کله 2 جنمازونه راوړل که نه، او یو جنماز چې دی جینۍ ودرېده، په بل جنماز چې دی مولانا صاحب ودرېدو. ویل 2 رکعته چې دی نو نفل وکړه. چې کله 2 رکعته نفل وکړو، 2 رکعته مونځ یې وکړو، د هغه نه پس چې دی نو مولانا صاحب دعا وغوښتله چې الله پاک دې دا دعا وکړه چې الله چې ما چې دی نو دا جینۍ له اول مې صفا کړه او بیا چې دی نو مې راوستله 2 رکعته چې دی نو تا ته وکړلو او ته چې دی نو د دې غلط کار نه بچ کړې او دومره زما وس او اوس چې دی نو د دې ګناهونو نه او د دې غلط کار نه بچ کړې. د هغه نه پس چې دی نو مولانا صاحب ورته ویل چې زما ټایم ختم شو، زه دننه لاړمه. کله چې مولانا صاحب بهر ته راوتو نو دغه جینۍ ورته ویل چې ته واپس راشه. چې واپس کله دا مولانا صاحب راغی که نه، د مولانا صاحب ته ویل که نه ویل چې څومره کسان ناغلي، زما نه خپل حوس پوره کړی، زما نه خپل خواهش پوره کړی دی که نه، ته یو هېڅ انسان یې که نه چې تا زما زندګي بدل کړه او ته دې غلطو نه زه بچ کړم او زه چې دی نو چېرته به هم دا کار ونه کړم. په هغه ټایم کې چې مولانا صاحب راووتو، هغه چې هم دی ډېر زیات خوشحاله شو. ملګرو په دې ویډیو کې زموږ نه لپاره ډېر زیات ښکلی عبرت دی. نن سبا چې دی نو چېرته غلط کار کېږي، مونږ وایو که نه دغلته غلط کار کېږي، ته لاړ شه ته هم دا غلط کار وکړه. خو چېرته داسې سوچ نه دی پکار چې چېرته غلط کار کېږي پکار چې د هغه مخنیوی وشي. تاسو کوشش کوئ که نه چې چېرته هم غلط کار کېږي، تاسو کوشش کوئ چې تاسو دا بند کړئ او دا قصه ولا ختمه کړئ. ملګرو نن په دې ویډیو کې زموږ لپاره ډېر ښکلی عبرت دی. په لاوله کې چې موږ کوم الفاظ استعمال کړي د هغه زه بیا معذرت غواړم که نه. موږ چې دا نو واقعه داسې وه که نه چې موږ ټوله تاسو ته بیان کړله. موږ وایو چې تاسو په دې باندې پوه شئ که نه، په صحیح طریقه باندې. خلک به اوس زموږ د ویډیو نه غلط مطلب اخلي، خو دې غلط مطلب نه دی. مولانا صاحب موږ په اوله کې یاد کړو، اکثر خلک چې دی نو بیا چې دی نو کلیپ راواخلي او بیا چې دی نو هغه شیر کړي، د هغه د وجې نه چې دی نو ډېر زیات انتشار جوړ شي. او دا ویډیو مکمل ګورئ د خلکو که نه، تاسو په خپله پته لګي چې په ویډیو کې څه دي او ویډیو چې د اخره پورې وګورئ که نه، ته به هله په ویډیو باندې پوهېږئ. ملګرو چې څومره کسان یې ویډیو د نورو ملګرو سره ضرور شیر کړئ.